داغینه بعد یو خور سوال کړی چې یو زنانه ده کله چې د حیز بیماری داغه ختم شي نو بیا په هغه باندې د استحاضیه غوی نه راځي او تقریبا پوره میاشت پیدا وی نه وي او یو هلک راشي دا جنۍ غواړي نو دا خبره عیب دی بیانولی پکار دی یعنی په جسم کې دا یو عیب ګڼلی کېږي او که نه وی چې په جسم کې دا یو عیب ګڼلی کېږي او که نه او دغه کس ته یې ویل ضروري دي کوم چې دا جنۍ غواړي الجواب بالله التوفیق چاول خو حیز او استحاضه کې دا فرق یاد ساتئ چې حیز وینه هغه وینه چې هغه د دې رحم نه دننه نه راځي او د استحاضه وینه دا د رګ وینه ده دې دواړو کې دا فرق دی نو دا عامه بیماري ده استحاضه دا وینه او یو نیم زنانه باندې دایي په میاشتو بس په کېدي چې په کلونو پیدا وینه راځي او د دې سره په زنانه باندې روژه او موز دا نه بندي او خاوند ورسره کوروالی هم کولی شي خو دلته چې کوم سوال شوی دی چې آیا د دې هلک خبرول لازم دي دا خبره یاد ساتئ چې هر هغه خبره چې د هغې د لاسه د ښځې او د خاوند تعلق خرابیږي او د نکاح چې کوم مقصد دی هغه مقصد پې نه پوره کېږي نو د دې بیانول لازم دي که هلک کور والی او که جنۍ کور والی په هلک کې چې عیب وي نو وایي به جنۍ کور والی ته چې ګوره هلک کې دا مسله شته جنۍ کور والا به وایي چې په جنۍ کې دا مسله داشتي امام ابن القیم رحم الله په خپل کتاب زاد المعاد کې دا خبره کړې د ناشنا خبره کړې وی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سړي ته دا ویلي دي چې هغه سامان خرڅوي او عیب یې پټ کړی نو رسول الله ورته وایي دا عیب راښکاره کړه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ډیری باندې تیر شو پای کې لاس ورننه ویستو نو لاندې لون او لپاسه وچ دی رسول سما کستی داس دی یا رسول الله صحابت و سما باران پیشه و رسول سما دیده غا لون برکه کنه دو کمور کو عیب رخ کارک نو دا عیب رسول سلم ویلی چی پا سامان که عیب یغ رخ کارک نو چی انسان که عیب یغ بسنگ رخ کارک او پا رسول سلم پسی فاطمه بنت قیس رضی اللہ عنها را غلی و او یا رسول مالا مشوره ده ناخلما دو کسان نغری دماغ واری یو معاویه رضی اللہ عنہ راغلی دویم ابو الجهم رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاویه فصعلو کلا مال له غریب ده مال وسر نشت و اما ابو جهم او هرچ ابو جهم ده فلا یضو عصاو عن عتقه ناخد اوگین چوکن کزی یعنی خزی وحی او یه مطلب داده چې سپر ډیره کوي کور کې خو غنی په مخه بهاري نو رسول سلام دی چې هغه خبر خوازه وکړه اگر کوم معاویه او ابو جهم د دوه صحابه دي او چې تین انسانان دي رسول سلام واضح خبرو کې د واده مسله معاویه غریب دی ابو جهم یا په سفر همیشه او یا د چې خزي وهي نو دغه شان چې سوک نکاله راشي ستا کور ته خور لور دا غواړي سپا خبر وته وک او الکلم بکار د چې خپل طرف نه سپا خبر وک به راځي دې مسلې لچې دې زنانه باندې بیماری ده دا عیب دی او کنه یو زنانه باندې په مخه دا وینې او دې سوال کې دري چې میاش پی حیز ختم شي میاش پی دا وینې به حیز راشي بیا پی دا وینې نو دا عیب دی د جسم کې نقصان دی ځکه چې د دې دلاسه به خاوند تنګي او د وینې په حالت کې چې خاوند د ښځې سره کوروالی کوي نو هغه شان فایده او خوند در نه ورکوي کوم چې روغې زنانه نه حاصلېږي دا په هغه وخت کې ویل پکار دي چې کله دې زنانه د پتی چې دې علاج نه کیږي او که ورته پتی چې دې علاج کیږي نو بیا خبرول نه دي لازم خبرول بیا ضروری نه دی ولې چې ته پته چې دی علاج هغه کی او چې ته پته چې دی مسلې علاج نه کی او زه په ډاکټرانو پسې تلی ما نو خسه په خبرې دا ول نو کی چې جنې خطه سواری خو هغه ته د مشکل شته والله اعلم.